د بلخ ولایت والي الحاج ملا محمد یوسف وفا د هیواد د چاپیریال ساتنې ادارې له عمومي رئیس سره وکتل. د دغې لیدنې پر مهال د چاپیریال ساتنې ادارې عمومي رئیس وویل چې د هیواد په کچه د هوا د ککړتیا د مخنیوي په موخه ګڼ شمېر پروګرامونه روان دي او د دې ادارې ټول مسؤلین هڅه کوي څو د سمسورتیا د رامنځته کولو له لارې له ککړتیا او ناروغیو څخه مخنیوی وکړي. نوموړي وویل چې په افغانستان کې د هوا ککړتیا ورځ تر بلې په زیاتېدو ده او دا ککړتیا د بېلابېلو ناروغیو په ځانګړي ډول د زړه د ناروغیو او نورو جدي روغتیايي ستونزو د رامنځته کېدو لامل ګرځي. د هغه په وینا د هوا ککړتیا د انسانانو پر ژوند منفي اغېزې لري او د ناروغیو د زیاتوالي سبب ګرځي، نو له همدې امله ټول مسؤلین باید دې موضوع ته جدي پاملرنه وکړي. ورپسې د بلخ والي له راغلو میلمنو د هرکلي ترڅنګ وویل چې د انسان د سالم ژوند لپاره یو له اساسي شرطونو څخه روغتیا ده چې یوازې په پاک او سالم چاپیریال کې تامینېدای شي. نوموړي څرګنده کړه چې له نیکمرغه په بلخ ولایت کې د ښاروالۍ ریاست او د نورو اړوندو ادارو په همکارۍ د چاپیریال ساتنې په برخه کې ښې هڅې روانې دي او عملي اقدامات د چاپیریال د پاکوالي، د هوا د ککړتیا د مخنیوي، د سمسورو سیمو د رامنځته کولو او په ورته نورو برخو کې ترسره کیږي ترڅو د بلخ ولایت خلک له یو آرام او سالم چاپیریال برخمن شي. د بلخ والي د ولایت مقام له ادرس څخه راغلو میلمنو ته د پوره همکارۍ ډاډ ورکړ.